بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتون کو ز په اتوار سسته بازار پېښور موړ کې موجود یم. نن به د مهنګایۍ په هکله د خلکو سره خبرې کوو چې دوی په مهنګایۍ باندې څه نظر لري او د نه علاوه اتوار بازار چې کوم سسته بازار نام ورکړی شوی دی په دې کې د سیزونو چې کوم ریټ دی هغه څنګه دی او د نه علاوه چې کوم اتوار سسته بازار دی په دې کې چې کوم د مختلفو سیزونو ریټونه دي او د عام ولس ته د دې څومره فایده راسي او د سره سره چې کوم وفاقي وزیر دفاع پرویز خټک صاحب دی هغه ویل دي چې ملک کې چې مهنګایي نه وي هغه ملک به ودرېږي. نو د وفاقي وزیر دفاع پرویز خټک صاحب په دې بیان باندې خلک څه نظر لري او د سره سره چې کوم وفاقي وزیر ساينس اینډ ټیکنالوژي شبلی فراز صاحب دی هغه هم ویل دي چې ځینې داسې څیزونه دي چې په هغه باندې د دوی کنټرول نشته. حکومت د دوی دی کنټرول هم ضروری دی او چې کوم وفاقي وزیر ساينس اینډ ټیکنالوژي شبلی فراز صاحب دی د هغه بیان په حواله سره د خلکو څه نظر دی او حکومت ته د مهنګایۍ د کنټرول کولو دپاره څه کردار ادا کول پکار دي. نو په دې هکله به دلته چې کوم راغلي خلک دي د هغوی سره به خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. مہنگائی تو پھر بہت زیادہ ہوگی. آج کل کسی غریب بندے کا کیا گزارا ہوگا؟ گزارا تو نہیں نہ ہو رہا. ہر ایک چیز اتنی مہنگی ہو گئی ہے. جو کچھ بھی لینا ہے پیسے ہونے چاہیے. پہلے گزارا ہو جاتا تھا 200 میں 300 میں، اب تو ہزاروں ہونے چاہیے. پھر گھر کا گزارا ہوتا ہے، خرچہ افورڈ ہوتا ہے اپنا. عام مارکیٹ میں اور اتوار سستا بازار میں کوئی فرق نظر آیا؟ کوئی فرق نہیں ہے، ویسے ہی ہے جیسے عام بازاروں میں چیزیں ملتی ہیں ایسے ادھر بھی ویسے ہی ہے. یہاں ذرا اوپن ماحول ہوتا ہے اس لیے چیزیں کھل ڈل کے بندہ لے سکتا ہے اور کوئی زیادہ فرق نہیں ہے اتنا ہی. اتوار سستا بازار کا کوئی فائدہ ہے؟ کیا فائدہ؟ کچھ بھی فائدہ نہیں. ویسے ہی مل رہی ہیں چیزیں جو عام چیزیں ملتی ہیں ویسے ہی ادھر سے مل رہی ہیں. وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک نے کہا ہے کہ جس ملک میں مہنگائی نہ ہو وہ ملک رک جائے گا. کیا آپ وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک کی اس بات سے اتفاق کرتی ہے؟ وہ تو بالکل بات ٹھیک ہے. یہاں پہ مہنگائی ابھی بھی مہنگائی نہیں ہے اتنا ہی زیادہ. پاکستان میں مہنگائی ہے، ہر ایک چیز پہ تو ٹیکس ہے، ہر ایک چیز پہ ٹیکس ہے. مہنگائی ہے جدھر جاؤ. ہم لوگ تو دیکھ لو کرائے پہ بیٹھے ہوئے ہیں، کرایہ دینا ہوتا ہے، بجلی کا بل دینا ہوتا ہے، گیس کا بل دینا ہوتا ہے. پھر ٹیکسیوں والے اتنے مہنگے ہیں جہاں آنا تو کچھ. وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک کا نام سنا ہوگا تو اس نے کہا ہے کہ اگر مہنگائی کے بغیر ملک رک جائے گا تو آپ پرویز خٹک کی اس بات سے اتفاق کرتی ہیں؟ تو عوام کا خون پینے والی بات ہے نا. یہ تو عوام پھر مر جائے گی مہنگائی کے ساتھ. اتنی سٹرگل کرنی پڑی. اب میں خواجہ سرا ہوں، دیکھ لو، ناچنا پڑتا ہے، مانگنا پڑتا ہے، سارا کچھ کرنا پڑتا ہے، پھر بھی پوری نہیں ہماری تو پڑتی. 10-20 روپے ہم مانگتے ہیں ہم لوگ، تو پھر کیسے گزارا کرے؟ یہ تو بہت بری بات ہے مہنگائی کی. تو شبلی فراز جو وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہیں اس نے کہا ہے کہ مہنگائی کے مختلف وجوہات ہیں اور اس نے یہ بھی کہا ہے کہ بعض چیزوں پر ہمارا کنٹرول نہیں ہے. اور ایک ہی بات ہے، مہنگائی ہوگی تو پھر غریب تو ویسے بھی مر رہے ہیں. حکومت ان کی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ ہماری کوئی کچھ چیزوں پہ کنٹرول نہیں ہے. نہیں تو پھر سیدھی سی یہی بات ہے کہ مہنگائی کے خلاف یہی ہے. جتنے غریب ہوں گے پاکستان میں وہ مر جائیں گے، امیر لوگ رہ جائیں گے، وہ زندگی گزاریں اپنی اچھے طریقے سے. پھر یہی کہہ سکتے ہیں ہم لوگ. تو کیا پیغام دینا ہے مہنگائی کے حوالے سے حکومت کو؟ یہی پیغام دینا ہے، اگر یہی مہنگائی رہی اور 10 سال تک جتنے غریب ہیں پاکستان کے مر جائیں گے، بس اچھے لوگ رہ جائیں گے جن کے پاس پیسہ ہے وہ زندگی گزاریں اپنی. ہمارا تو کوئی حق نہیں ہے نا دنیا میں جینے کا. غریبوں کے لیے حکومت کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ یہی کرنا چاہیے کہ ہر ایک چیز کو سستا کرنا چاہیے. آٹا، چینی، گھی، جو کھانے کی ضروریات ہیں، سبزی وغیرہ، ان چیزوں کو تھوڑا کم کرنا چاہیے. مزدور لوگ ہیں بیچارے جو دیہاڑیاں کرتے ہیں، جن کا گزارا ہی دیہاڑی پہ وہ کرتے ہیں، وہ تازہ کماتے ہیں، تازہ اپنے بچوں کو کھلاتے ہیں. ان کے لیے کچھ کرنا چاہیے کہ ان کی زندگی جو ہے نا اچھی گزرے، ان کو سٹرگل نہ اتنی محنت نہ کرنی پڑے. آپ کا نام اور کہاں سے آئے ہیں؟ میرا نام فرحان سمرو ہے، میں سندھ سے ہوں. کیا کہیں گے مہنگائی کے حوالے سے؟ جو مہنگائی ہے ملک بھر میں اور غریب طبقہ جو مہنگائی کی وجہ سے پس رہا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ مہنگائی کے لحاظ سے یہی بولوں گا کہ مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے، حد سے زیادہ. کیونکہ غریب عوام جتنی بھی ہے اور پیچھے ہوتی جا رہی ہے. جتنے بھی لینڈ لارڈ، جتنے بھی بزنس مین لوگ ہیں وہ حد سے آگے ہی بڑھتے جا رہے ہیں. کیونکہ غریب کے لیے بہت مشکل ہوتا جا رہا ہے دن پہ دن. کیونکہ اسی لحاظ سے میں پی ایم عمران خان کو یہی ریکویسٹ کروں گا کہ مہنگائی تھوڑا کم کرے، کیونکہ غریبوں کے لیے بہت مشکل ہو رہا ہے. تو میں یہی ریکویسٹ کروں گا. کیا سستا بازار اور عام مارکیٹ میں فرق ہے ریٹ پرائسز کا؟ دیکھیں، ہر دکان پہ جائیں تو ہر کسی نے اپنا ریٹ لگایا ہوا ہے. تو
میں تو یہی کہوں گا عمران خان کا خالی نام ہے، کیونکہ ریٹ ہر کسی نے اپنا بنایا ہوا ہے. میں پی ایم صاحب کو یہی کہوں گا کہ جتنا بھی قانون، یہ جتنا سسٹم چل رہا ہے، یہ جو نیچے طبقے کے لوگ ہیں کرپشن کر رہے ہیں، ان کو پلیز میں یہی کہوں گا کہ ان کو ہٹا کے ہمیں اچھے حکمران دیں، کیونکہ یہ ہمارے عوام کے لیے، یہ سارے کے لیے میسیج ہے کہ ووٹ اس کو دیں جو حقدار ہو ووٹ کا. کیا اتوار سستا بازار کا کوئی فائدہ ہے؟ جی بالکل ہے. کیا فائدہ ہے؟ جی فائدہ یہی ہے کہ دیکھیں ہم کہیں باہر جاتے ہیں چیز لینے، وہ بہت مہنگی ملتی ہے، کہ یہاں اس لیے اسٹوڈنٹ کافی لوگ یہاں آتے ہیں کہ یہاں بہت کوئی شرٹ یا جینس یا کوئی چیز لیتے ہیں، یہاں سستی ملتی ہے. وہاں 3000 کی ملتی ہے، یہاں 2000 کی یا 1500 کی ملتی ہے. وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک صاحب نے کہا ہے کہ مہنگائی کے بغیر ملک رک جائے گا. صحیح بات. تو کیا آپ پرویز خٹک صاحب کی اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ صحیح بات ہے بالکل. کس بات پہ صحیح بات ہے؟ بات یہ ہے کہ دیکھیں ہر کسی کی سوچ اپنی ہے. بات یہ ہے کہ میں یہی کہوں گا کہ بس اللہ انہیں ہدایت دے تو بہتر ہے بس. وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی شبلی فراز نے کہا ہے کہ مہنگائی کے مختلف وجوہات ہیں، بعض چیزوں پر ہمارا کنٹرول نہیں ہے. حکومت ان کی ہے اور کہتا ہے کہ بعض چیزوں پر ہمارا کنٹرول نہیں ہے. تو آپ کیا کہیں گے اس طرح کی بات ان کے ساتھ مطلب ٹھیک لگتی ہے یا زیب دیتی ہے اس طرح کی بات؟ انہیں زیب نہیں دیتی. یہ حکومت تو اللہ پاک، دیکھو سسٹم سارا جتنا ہے اللہ پاک چلا رہا ہے. اور دوسری بات یہ کہ جو بھی جتنا بھی سسٹم ہے نا، یہ اللہ پاک چلانے والا ہے. اور یہ ہے کہ وہ جو اس نے جو میسیج کیا ہے، میں وہی اس پہ یہی کہوں گا کہ اس نے غلط کیا ہے. مہنگائی کی وجہ سے غریب طبقہ مطلب پس رہا ہے، تو حکومت کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے مہنگائی کو کم کرنے کے لیے؟ مہنگائی کم کی جائے، کیونکہ آج کل آپ دیکھ رہے ہیں چینی، آٹا، XYZ جتنی بھی چیزیں ہیں. پہلے پیٹرول دیکھیں کتنا ہو گیا ہے، تو آج کل بہت ہائی کر دیا ہے انہوں نے. میں یہی کہوں گا ریکویسٹ کہ بہت کم کریں تو غریب کے لیے بہتر ہوگا، کیونکہ آج کل اللہ معافی دے غریب خودکشی کرنے پہ آ گئے ہیں کہ کیا کریں. مجھے آپ بتائیں، ایک بندے کے گھر میں 8 بندے ہوں، ایک کمانے والا ہو، وہ کیسے مینیج کرے گا؟ جو 25,000 کمانے والا ہو کس طرح کرے گا؟ تو بات یہی کہ اللہ بس انہیں ہدایت دے. میں یہی ریکویسٹ کروں گا. تو آپ کو لگتا ہے کہ موجودہ حکومت مہنگائی کم کر لے گی؟ انشاءاللہ کرنے سے، دیکھیں نا اللہ پاک نے کہا ہے، دیکھیں اللہ پاک ہر مسلمان کا یہی فرض ہے. سیاست کا مطلب کیا ہے؟ حقوق دینا، حق دینا. کہ اب یہ حق وہ کرپشن کرتے ہیں، دیتے ہیں عوام کو، کس طرح رکھتے ہیں، وہ تو زیادہ بہتر اللہ جاننے والا ہے. اب میں کیا کہہ سکتا ہوں اس لحاظ سے. مہنگائی تو بہت زیادہ ہے، اور ابھی تو بالکل ہی ٹھیک تھی، اور آج کل 2 دن میں کچھ زیادہ ہی ہو گئی ہے جب سے پیٹرول مہنگا ہوا ہے. کیا اتوار سستا بازار میں کوئی چیز سستا مل رہا ہے؟ نہیں، ایک ہی برابر ہے، باہر بھی اور یہاں پہ بھی. اتوار سستا بازار کا کوئی فائدہ ہے؟ باہر کے مقابلے میں یہاں پہ ایک ساتھ چیزیں مل جاتی ہیں، اس لیے آ جاتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی فائدہ نہیں ہے. وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک کا نام آپ نے سنا ہوگا. اس نے کہا ہے کہ مہنگائی کے بغیر ملک رک جائے گا. کیا آپ وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک صاحب کی اس بات سے اتفاق کرتی ہیں؟ بالکل بھی نہیں. اگر مہنگائی تو ہوئی تو انسان رک جائیں گے، ہمارا یہ ماننا. کیا پیغام دینا ہے پرویز خٹک صاحب کو اس طرح کی بات کرنے پہ؟ ہم چاہتے ہیں کہ انسانوں کو جینے دیں، کم کریں. وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی شبلی فراز صاحب نے کہا ہے کہ بعض چیزوں پر ہمارا کنٹرول نہیں ہے، تو حکومت ان کی ہے اور مہنگائی انہی کی حکومت میں زیادہ ہوئی ہے. تو اس طرح کی بات کرنا، آپ اس بات سے اتفاق کرتی ہو؟ نہیں، بالکل بھی نہیں. مہنگائی پہلے بھی تھی، مہنگائی اب بھی ہے، لیکن اب جینا مشکل ہو گیا. کیا پیغام دینا ہے موجودہ حکومت کو مہنگائی کے حوالے سے؟ مہنگائی آہستہ آہستہ کم کریں تاکہ انسانوں کے بس میں رہے. نہیں، مہنگائی کے حوالے سے جو ہے یہی کہوں گا کہ مہنگائی تو ہو گئی ہے، یہ تو ہے بات. لیکن یہ میں کسی کو دوش نہیں دے رہا کہ کیوں ہو رہی ہے کیوں نہیں. یہ تو جیسی عوام ہے ویسا ہی حکمران ہوگا. دیکھیں ہم ٹیکس دیتے ہیں، بٹ جو ٹیکس کا آدھا حصہ ہے وہ حکومت خود اپنے
अकाउंट में डाली जा रही है, सारा खजाने में नहीं जा रहा टैक्स। टैक्स की वजह से भी ये हो रहा है, हम टैक्स पूरा देते हैं, बट जो इमरान खान के नीचे बैठे हुए, मैं इमरान खान को गलत नहीं कह रहा, उसके जो नीचे बैठे हुए हैं वज़ीर मशीर जो सारे हैं, मैं उनको गलत कह रहा हूँ, क्योंकि उनका काम है कि टैक्स इकट्ठा करके इमरान खान के ख़जाने में डालना। अब वो नहीं डाल रहे तो इमरान खान की गलती नहीं है। इमरान खान तो कहता है कि महंगाई कम होगी। अब देखें ना, जो डीज़ल पेट्रोल है वो इतना महंगा नहीं है कि बाहर से माल हम उधर से भी डिलीवर करते हैं अपने मुल्क में, उधर से भी जाता है कितना। अगर डॉलर का भी एक हिसाब लगाएं तो डॉलर के हिसाब से भी 165-170 पे डॉलर जा रहा है। तो अगर इधर मिल रहा है 120-130 का पेट्रोल मिल रहा है तो वो ज़्यादा महंगा नहीं है, लेकिन महंगा इसकी वजह से है कि टैक्स नहीं इकट्ठा हो रहा सही। हम टैक्स देते हैं, हम माचिस की तीली पर भी टैक्स दे रहे हैं, लेकिन टैक्स जा नहीं रहा ना, सब बंदे अपने अपने टैक्स को टैक्स की बात की, टैक्स तो देते हैं, तो हमें क्या मिल रहा है मतलब उस साइड से, हुकूमत की तरफ से? वही तो कह रहा हूँ कि हम टैक्स दे रहे हैं, लेकिन हुकूमत ये नहीं ना, अगर डिलीवर नहीं ना कर रही, हम टैक्स अगर दे रहे हैं तो हुकूमत को चाहिए कि वो पूरा टैक्स कौमी खजाने में डाले। अब आधा टैक्स कौम को भी तो सहूलियात देनी चाहिए। वही तो कह रहा हूँ कि कौम को असूलियात इसलिए नहीं मेरे कि वज़ीर मशीर अच्छे नहीं है। अगर वज़ीर मशीर अच्छे हों नीचे जो इमरान खान के, तब कौम को मतलब इसका फ़ायदा होगा। अगर इनको नहीं अच्छा। वोट किसको दिया था? वोट तो मैंने दिया नहीं है किसी को, अभी मेरा ID कार्ड नहीं बना, तो अगर होगा तो आगे भी इमरान खान को दूंगा इंशाल्लाह। इमरान खान देंगे। इतवार बाज़ार में और एक आम मार्केट में इनके प्राइसेस में फ़र्क है, नज़र आ रहा है कुछ? हाँ जी, बिल्कुल नज़र आ रहा है। आम बाज़ार, इतवार बाज़ार में और आम मार्केट में बहुत ज़्यादा फ़र्क नज़र आ रहा है। उनका ये होता है कि उधर वो एक होल सेल के रेट पर, मगर अगर 2200 का है तो उन्होंने 2200 की देनी है, अगर कम कर भी लें तो 2000 तक आ जाएंगे। और इधर ये होता है कि हर बंदे का अपना अपना होता है कि हर बंदे ने अपनी अपनी इम्पोर्ट एक्सपोर्ट की होती है। अगर 2000 का कह रहा है तो 1500 तक आ जाता है, लेकिन वो जो आम मार्केट उधर की बात कर रहे हैं वो 1500 तो नहीं, अगर 2200 का है तो 2000 तक जाएगा। ये फ़ायदा है इसका इतवार बाज़ार का। कहते हैं कि इतवार बाज़ार में सिर्फ ये है कि चीज़ें इकट्ठी मिलती है। यहाँ पे बंदा आता है तो कुछ 4-5 चीज़ें लेनी हो तो वो मतलब मिल जाती है जल्दी। मार्केट में जाके फिर एक एक दुकान को मतलब ढूंढना पड़ता है, एक एक चीज़ ढूंढना पड़ता है। तो ये लोग कहते हैं कि इसके अलावा इतवार बाज़ार का कोई फ़ायदा नहीं है। अब वैसा ही है, मतलब इस तरह है कि सिर्फ ये है कि मतलब चीज़ें यहाँ पे इकट्ठी मिलती है? नहीं, ये ऐसा तो नहीं है कि चीज़ें इकट्ठी मिल रही हैं। इधर भी देखें तो ये इधर कपड़े या साइड पे जाके होगा दूसरा सामान, और उधर भी बाज़ार में भी यही होता है कि जो आम मार्केट है उसमें भी यही होता है कि एक दुकान पे दूसरी या दूसरी पे और चीज़ मिल जाती है। ये फ़ायदा इधर आवाम इसलिए आती हैं कि थोड़ा कीमतों में हो जाता है, सस्ता मिल जाता है काम। अगर आपको मैंने पहले बताया कि जो 1500 की चीज़ है वो 1000 की इधर मिल जाएगी, लेकिन जो उधर आम मार्केट में है वो 1500 की है, उन्होंने कहना कि ये होल सेल है, इस 1500 देनी है। यही फ़ायदा होता है इधर। वफाकी वज़ीर दिफ़ा परवेज़ खटक साहब को जानते हैं? जी जानते हैं। उसने कहा है कि मुल्क महंगाई के बगैर चल नहीं सकता, मुल्क महंगाई के बगैर रुक जाएगा। तो आप परवेज़ खटक साहब की इस बात से इत्तेफाक करते हैं? नहीं, सारा तो इत्तेफाक नहीं मैं कर रहा, बट ये है कि महंगाई की वजह से उनको जो टैक्स इकट्ठा हो रहा है वो आगे कहीं लग रहा है या लगा रहे हैं। यही कह सकता हूँ कि महंगाई जितनी होगी है इसको बंदा इधर ही कंट्रोल रखे तब भी ठीक है। असल में ये होता है कि महंगाई की वजह से ये नहीं है कि गरीब मतलब ऊपर जाएगा, इसकी वजह से ये होता है कि जो अमीर है वो ऊपर चला जा रहा है, जो गरीब है वो नीचे जा रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए, एक मतलब एक दरमियान में होना चाहिए कि गरीब को भी थोड़ा सा इतना मौका मिले कि वो आगे थोड़ी सी अपनी चेंज करे, जो इन्वायरमेंट अपना चेंज करे, और जो ऊपर वाले हैं वो ऊपर से ऊपर जा रहे हैं उनको भी एक लिमिट में रखा जाए। यही है कह सकता हूँ। वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी शिबली फराज साहब ने कहा है कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे कंट्रोल में नहीं है, हुकूमत इनकी है, और कहते हैं कि हमारी मतलब कुछ चीज़ें हमारी कंट्रोल में नहीं है। तो वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी की इस बात के हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए जी, मैं तो यही कहूँगा कि वो जो भी कह रहे हैं उनका कंट्रोल नहीं है तो वो करें ना कंट्रोल, क्योंकि हुकूमत उनकी है। मैं नहीं कहता कि, मैं कहता हूँ कि अगर नहीं है कंट्रोल, मैं मानता हूँ कि नहीं होगा कंट्रोल, लेकिन करना चाहिए ना उनको, क्योंकि कुछ ऐसे मतलब रखे हुए हैं इन्होंने वज़ीर मशीर जो नून के हैं और जो PTI के नहीं हैं। वो अब नून के हैं तो वो कैसे इनको पूरा टैक्स देंगे या जो भी कर रहे हैं, इनको चाहिए कंट्रोल रखें उन पर, नहीं है तो रखें ना उन पर। 18 से 20 बंदे ऐसे हैं जो मुख्तलिफ पार्टियों से इसमें हैं। यही तो कह रहा हूँ कि अगर पार्टी तब चेंज भी हो तो कंट्रोल तो इनको रखना चाहिए ना। अगर नून क्या है तो कोई नहीं, उनका भी क्या, उनको वोट दिए हैं ना, हमने वोट दे के नून वालों को आगे लेके आए हैं, तो ठीक है नून के आगे हैं तो, लेकिन उनको कंट्रोल तो इनका अपना, क्योंकि हुकूमत इनकी है तो कंट्रोल भी इनका होना चाहिए। मैं तो महंगाई की वजह से ज़्यादातर गरीब तबका पिस रहा है, तो हुकूमत को क्या किरदार अदा करना चाहिए महंगाई कंट्रोल करने के हवाले से?
دیکھیں جی، ظاہر سی بات ہے، یہ آپ نے بات ٹھیک ہے کہ جو مہنگائی کی وجہ سے وہ غریب ہی ہے، مطلب جو غریب ہے وہ غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے. یہ نہیں ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ امیر ہو رہا ہے، تو وہ غریب رہا ہے، لیکن حکومت کو چاہیے کہ جتنی مہنگائی ہوگی اس پہ کنٹرول رکھا جائے. جو اپنے وزیر مشیر ہیں ان کا ڈیلی کی ویک پر ویک ان کو جو لیا جائے ٹیسٹ وغیرہ کا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں. یہی کہہ سکتا ہوں کہ حکومت کو جتنی ہوگی بس اتنا تو کنٹرول رکھے نا. دیکھیں آگے سے آگے زیادہ ہو جائے، ڈالر یہ 175 پہ 80 پہ بھی جا سکتا ہے، تو جتنے پہ اسٹیبل ہے اتنے پہ تو رکھنا چاہیے. آپ کا نام اور کہاں سے آئے ہیں؟ میرا نام ملک شاہد ہے، میں راولپنڈی سے آیا ہوں. کیا کہیں گے مہنگائی کے حوالے سے؟ دیکھیں مہنگائی تو ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی دوسری رائے نہیں ہے. مہنگائی ہے، لیکن اس ٹائم جو عمران خان صاحب نے ایکشن لیا ہے اس کے اوپر، تو پچھلے دنوں کیونکہ اعلان بھی کیا ہے کہ چینی کو بھی کم کیا جائے اور گھی کے اوپر بھی 10 روپے میرے خیال میں کم کر دیا انہوں نے. آہستہ آہستہ ہم آ رہے ہیں انشاءاللہ، جو عوام کی امید ہیں اس کے اوپر ہم اتر رہے ہیں. حالات ایسے تھے کیونکہ جو ہمیں ملک کی اکانومی ملی ہے نا، بالکل خزانہ خالی تھا، لیکن اب شکر الحمدللہ بہتری ہوگی. آنے والے 3-4 ماہ کے اندر تھوڑا صبر کرنا پڑے گا ہمیں. آپ بھی اتوار بازار آئے ہیں، پشاور موڑ میں آپ بھی موجود ہیں، تو اتوار بازار اور ایک عام مارکیٹ میں جس کو مطلب اتوار بازار کو سستا بازار بھی کہا جاتا ہے، تو اس میں کوئی فرق ہے؟ بالکل بالکل بہت زیادہ فرق ہے، کیونکہ یہاں ہر طبقہ آتا ہے. کیونکہ ضروریات زندگی کی ہر چیز یہاں موجود ہوتی ہے. ایک ہی جگہ پہ بندہ آتا ہے ویکینڈ پہ خاص طور. اب میں آفس جاتا ہوں، آفس والے دن تو مجھے ٹائم نہیں ہوتا، میں بازار جاؤں صدر یا راجہ بازار جاؤں، وہاں تو مجھے آتے جاتے شام ہو جاتی ہے. یہاں آتا ہوں میں، مطلب جو چیز میں ضرورت ہے وہ مجھے مل جاتی ہے. یہاں پہ اتوار سستا بازار کا صرف یہ فائدہ ہے کہ چیزیں مطلب اکٹھی جلدی مل جاتی ہے، یا مطلب اس کا اور بھی فائدہ ہے کہ چیزیں سستی بھی ہیں؟ نہیں، یہ کچھ بارگیننگ کے اوپر بھی ہوتا ہے کہ کسٹمر اور دکاندار کا لین دین کیسے چلتا ہے، اس حساب سے بہت کم ہوتا ہے. میں جو دوسرے بازار ہیں ان سے بہت سستا ملتا ہے یہاں چیزیں. وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک صاحب نے کہا ہے کہ مہنگائی کے بغیر ملک نہیں چل سکتا. مہنگائی کی وجہ مطلب مہنگائی نہ ہو تو ملک رک جائے گا. تو وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک صاحب کی اس بات سے آپ کتنا اتفاق کرتے ہیں؟ میں آپ کو اس کے بیان کی وضاحت کر دیتا ہوں، کیونکہ انہوں نے جو بیان دیا نا اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ اگر ہم مہنگائی نہیں کرتے تو ہم چل نہیں سکتے. کیونکہ جو عالمی سطح کے اوپر نا جو حالات اکانومی کے ہیں اس حساب سے ہمیں چلنا ہوتا ہے. وہ ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم مہنگائی کریں گے تو عوام کے اوپر ہی ہم نے سارا کچھ بوجھ ڈالنا. نہیں، وہ آپ سمجھے اس کے بیان کو، کہنے کا مقصد یہ تھا ان کا. یہ نہیں تھا کہ عوام پستی رہے اور ہم دیکھتے رہیں. اور جو 3 سال میں مہنگائی ہوئی ہے، میں آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں کہ بالکل وہ مطلب مختلف چیزوں کی وجہ سے مطلب دنیا لیول پہ دیکھنا پڑتا ہے. تو جتنا 3 سال میں مہنگائی ہوا ہے، ریکارڈ ترین مہنگائی ہے. جو 150 روپے گھی ملتا تھا وہ 355 روپے پہ پہنچ گیا ہے تحریک انصاف کی حکومت میں. آپ بھی سپورٹ کر رہے ہیں میرے خیال میں، تو ایسا تو نہیں ہونا چاہیے. آپ کی حکومت کو کچھ کردار ادا کرنا چاہیے. دیکھیں میں اگر سپورٹ بھی کر رہا ہوں نا تو میں اس کی آپ کو وضاحت کر کے بتا رہا ہم کیا کیا فیس کر رہے ہیں اس ٹائم. اب مہنگائی کی بات کریں، کرونا کے دوران بھی ہم نے کتنی مشکلات مطلب یہاں آئی ہمیں کووڈ کی وجہ سے، اس کے باوجود ہم نے سٹیبل رکھا ہر چیز کو. الحمدللہ روزگار بھی مل رہا ہے لوگوں کو. لیکن یہ ہو جاتا ہے، حالات ایسے آتے ہیں. زیادہ لوگ بے روزگار ہوئے ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں، دوسری رائے ہے نہیں. لیکن ہماری 1 کروڑ نوکریاں تھی وہ آپ لوگوں کی کہاں گئی؟ انشاءاللہ وہ بھی ملیں گے آپ کو، آپ تھوڑا صبر رکھیں. 50 لاکھ گھر بھی تھے، لیکن ٹائم بہت کم رہ گیا. نہیں 2 سال بہت کم عرصہ ہے. وہ بھی آپ کو مل جائیں گے، کیونکہ ابھی 2 سال پڑے ہیں، پورے 2 سال ہیں. صبر رکھیں، انشاءاللہ ہر چیز جو وعدے کیے ہیں انشاءاللہ عوام کے پورے ہوں گے. وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے کہا ہے، شبلی فراز صاحب نے کہا ہے کہ مہنگائی کی مختلف وجوہات ہیں، اور اس نے کہا ہے کہ کچھ چیزیں ہماری کنٹرول میں نہیں ہیں. حکومت ان کی ہے یا آپ لوگوں کی ہے؟ آپ لوگوں نے ووٹ دیا ہے، تو اس طرح کی بات کرنا وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی شبلی فراز نے کہی ہے. اور دوسرا آپ ان کی اس بات کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ وزیر کو نہیں دینی چاہیے. کم از کم میں جیسے عام ورکر یا سپورٹر ہوں، اس کا بیان اور ہے. کیونکہ جب وزیر کوئی بیان دیتا ہے تو اس کا عوام کے ہاں کچھ اور اس کا جاتا ہے.
मेरा नाम मोहम्मद हमज़ा है जी। मैं साहिवाल से आया हूँ, तो मैं रहता इधर रावलपिंडी में हूँ। क्या कहेंगे महंगाई के हवाले से? महंगाई के बारे में इतनी महंगाई भी नहीं है कि हम ग्लोबली देखेंगे तो पाकिस्तान में भी इतनी महंगाई नहीं है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि जो हमारे माजी के हुक्मरान थे ना, वो बहुत करप्ट थे। ठीक है, उन्होंने करप्शन की है, वो ख़ुद बाहर बैठे हैं। ठीक है, अब नवाज शरीफ साहब को देख सकते हैं, आप लंदन बैठे हैं। तो ये जो महंगाई हुई है ये उनकी वजह से हुई है? ऑब्वियसली बात थी, जो उन्होंने कर्जे लिए हैं, आप देख सकते हैं कि जो पाकिस्तान इस टाइम जो स्ट्रगल कर रहा है, उसकी सबसे मेन वजह यह है कि जो हमने कर्जे लिए हैं ना, उन पे जो सूद लग रहा है, सबसे ज़्यादा जो हमारा जो टैक्स हमारा इकट्ठा होता है, नो डाउट हर चीज़ पे टैक्स है, आई एग्री विद दिस, बट उसकी क्या है, जो डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो रही। क्यों? हमारे कर्ज़ों टैक्स से जितना पैसा उसका तकरीबन 30 या 50% वो हमारे कर्ज़ों में वापस चला जाता है। इतवार बाज़ार जिसको सस्ता बाज़ार कहा जाता है और एक आम मार्केट में कोई फ़र्क है? मतलब प्राइसेस में, मुख्तलिफ़ चीज़ों की रेट में फ़र्क नज़र आ रहा है आपको? ओबियसली सी बात ही है, इतवार बाज़ार सस्ता है, ओबियसली बात है। इसी वजह से आम आवाम इधर आती है। आप देख सकेंगे ज़्यादातर यहाँ आपको लोअर मिडिल क्लास फैमिलीज़ नज़र आएंगी। क्या चीज़ आपने लिया है और किस चीज़ का पता है किया है और रेट कैसा था? जी, हम तो अभी आए हैं, हमने एक इस्त्री लेनी है, हम हॉस्टलाइज हैं, तो अभी हम बस अभी इंटरव्यू हुए थे हम, तो अभी हम गोलरा शिव दरबार से ही आए हैं, तो अभी हम पता करते हैं। इतवार बाज़ार जिसको सस्ता बाज़ार कहा जाता है, पहले बात की आपके साथ, कोई फ़ायदा है इसका? ओबियसली बात ही फ़ायदा है। एक तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा यह है कि आपको जो चीज़ें हैं वो मुनासिब रेट पे मिलेंगी। उसके बाद ऑल द थिंग्स आर अवेलेबल इन वन प्लेस। आपको लहदा किसी और बाज़ार नहीं जाना, क्योंकि हम मुख्तलिफ बाज़ारों में देखते हैं ये फ़लानी चीज़ का बाज़ार है, ये उधर जाना है, आपने उधर जाना है। इधर यह है कि आपको एक ही लोकेशन पे ज़रूरियात ज़िंदगी की हर चीज़ मिल जाती है। वफाकी वज़ीर दिफ़ा परवेज़ खटक साहब ने कहा है कि महंगाई मतलब मजबूरी है, अगर महंगाई हम नहीं करते तो मुल्क रुक जाएगा। तो आप वफाकी वज़ीर दिफ़ा परवेज़ खटक साहब की इस बात से इत्तेफाक करते हैं? जी, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ जी। कौमें ऐसे नहीं बनती। पाकिस्तान अवाम क्या चाहती है? ये कहती है कि हमारी जो शशकें हैं, हमें जो फैसिलिटीज़ हैं वो 2021 वाली मिलें, और ठीक है, और महंगाई का रेट हो 2003 वाला। ये एतजाज़ एहसन सर का भी, उन्होंने भी एक बयान दिया है। ठीक है, अभी एक आपको पाकिस्तान को एक लीडर मिला है जो आपको ऑल ओवर द वर्ल्ड रिप्रेजेंट कर रहा है। इसके अलावा आप मुझे बता दें कोई हमें लीडर मिला? नहीं मिला। ठीक है, महंगाई सबसे ज़्यादा महंगाई क्यों हुई है? इमरान खान साहब आए हैं, कोविड आ गया। आपको पता है कोविड से सिर्फ पाकिस्तान की इकानमी नहीं इफेक्ट हुई, ऑल ओवर द वर्ल्ड। आप किसी भी यूरोपियन कंट्री, इवन माई सिस्टर इन यूके, उन्होंने मुझे खुद बताया जो चीज़ अगर 20 रुपए की थी वो यूके में अभी 25-30 पाउंड की हो गई है। ऑल ओवर द वर्ल्ड ये महंगाई हुई है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं हुई। कौमें, अगर हम अच्छी कौम बनना चाहते हैं तो हमें ये हमारे लिए टफ़ टाइम है, ओबियसली टफ़ टाइम है। इसके बाद हमारे अच्छे दिन आएंगे, इंशाल्लाह लाजमी आएंगे। वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी शिबली फराज साहब ने कहा है कि महंगाई के मुख्तलिफ़ वजूहात हैं, बाज़ चीज़ों पर हमारा कंट्रोल नहीं है, हुकूमत इनकी है, और कहते हैं कि बाज़ चीज़ों पर हमारा कंट्रोल नहीं है। तो शिबली फराज साहब की इस बात के हवाले से आप क्या कहेंगे? मैं इस हवाले से ये कहना चाहूँगा कि इनकी गवर्नमेंट है, ऐसे वैसे जो हमारे जो मिनिस्टर हैं उनको बयान नहीं देना चाहिए इन्हें, क्योंकि इनकी गवर्नमेंट है, इनको कंट्रोल होना चाहिए। ये नहीं कहना चाहिए कि असल में जो हमारी पाकिस्तान में जो सबसे ज़्यादा महंगाई करती है वो माफिया है। जो माफिया है ना, वो आप जहांगीर तरीन साहब ही, ठीक है, शुगर का था, उन्होंने कर लिया। बाकी आप शहबाज शरीफ साहब की भी शुगर मिलने हैं, नवाज शरीफ साहब की भी। ये एक माफिया नहीं बैठा हुआ, ये बहुत माफिया बैठा हुआ है। ठीक है, ये उसकी वजह से वो असल में इशारा उनका उस तरफ था। ठीक है, ये जो माफिया की वजह से ना पाकिस्तान में महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही। लेकिन बाकी ये है, इमरान खान साहब काफ़ी अच्छा स्टेप ले रहे हैं। अभी उन्होंने कहा कि हम हुकूमत इनकी है, माफिया के ख़िलाफ़ बाकायदा कदम उठाना चाहिए, कार्रवाई होनी चाहिए ताकि ये चीज़ें ना हो, महंगाई पे कंट्रोल हो। गरीब तबका महंगाई की वजह से पिस रहा है, तो हुकूमत को मतलब कुछ किरदार अदा करना चाहिए। बिल्कुल आपकी बात ठीक है, इन्हें नोटिस लेना चाहिए। लेकिन वो कहते हैं ना कि 70 साल की गंदगी सिर्फ 5 सालों में नहीं ख़त्म हो सकती। अब ये माफिया या कोई एक ऐसा आम माफिया नहीं होता, अगर आप एक को पकड़ेंगे वो पूरा ग्रुप होगा। ठीक है, वो अगर एक बंदा गवर्नमेंट उसकी तरफ जाएगी वो सारे अटैक करते हैं। ठीक है, वो टांगे खींच लेते हैं। इसलिए हुकूमत के लिए अभी टफ़ टाइम है, लेकिन इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि आने वाला वक्त बेहतर होगा। नाम अताउल्लाह खान दीर बारा नरागलम जी इस्लामाबाद के हुक्म जाए के पास बारह को गई
برکونه راغلی څه نظر لري په مهنګایي باندې څومره مهنګایي سوا شوې ده سیزونو قیمتونه څنګه دي مهنګایي ډېره زیاته شوې ده سیزونو قیمتونه ډېر یو په سله زیات شوي دي موږ حکومت ته درخواست کوو چې یاره دا مهنګایي دې کنټرول کړي هر سړي ته تکلیف دی دوايانې ګرانې دي او د خوراک څښاک شیونه ګران دي د ګاډو تګ راتګ ګران دی موږ حکومت ته پر زور مطالبه کوو چې دا سړي فوري طور ارزان کړي اتوار بازار ته تاسو هم راغلی یئ اتوار بازار او یو عام مارکیټ چې اتوار بازار ته سسته بازار هم ویل کېږي نو څه فرق شته د سیزونو په قیمتونو کې یاره جدي څه زیات خو نشته هغه بازار هلته مونږ په دغه ریټونو میلاویږي او دلته هم خاص نوم یې والا سسته بازار یې ښودی دی او نور شی کافي ګران دی جي مونږ وګرځېدو څه مخستې دي یا څه اخلئ څه سیزونو تپوس هم کړی دی اتوار بازار یا د سسته بازار څه فایده شته لږه ډېره فایده شته لکه بار چې یو شی په 2000 3000 میلاویږي دلته په 2000 1500 داسې میلاویږي فایده شته ډېره ښه فایده ده چې بستې مستې د وړو یو شی بل شی دا موږ رالو ګرځو راګرځو صرف دا فایده ده چې سیزونه مختلف دلته په یو ځای میلاویږي او ریټونه کې دومره فرق نشته یو په یو ځای باندې هر څه میلاویږي دومره زیات فرق پکې نشته خو لکه د بار بازار نه دلته لږ ښه میلاویږي وفاقي وزیر دفاع پرویز خټک صاحب نام به تاسو اورېدلی وي هغه ویلي چې ملک چې مهنګایي نه وي هغه ملک به ودرېږي نو مطلب یې دا دی چې مهنګایي لکه ضروري ده نو تاسو د پرویز خټک صاحب د دې خبرې سره اتفاق کوئ نه مونږ دفاع دغه اوس ځکه نه کوو چې هغه ته څه پته د مهنګایي نشته چې پته خو مونږ عوامو ته چې مهنګایي ډېره زیاته ده هغه ته څه پته ده هغه ته ملک وردېږي او که نه وردېږي څه اثر په هغه نه ولېږي په عامو خلکو باندې اثر ولیدلی چې وفاقي وزیر ساینس اینډ ټیکنالوژي شبلی فراز صاحب نام تاسو اورېدلی وي هغه ویل دي چې ځینې داسې څیزونه دي چې هغه د دوی په کنټرول کې نه دي او چې کوم د دوی حکومت دی او بیا د کنټرول خبره نو د شبلی فراز صاحب دې خبرې ته تاسو په کوم نظر ګورئ دا خبره هغه غلطه ده چې په خپله د هر څه معلومات ورته نه وي دا وزیر دی وزیران دي دوی ته پکار وه چې د هر څه معلومات یې کولی چې دا په کنټرول ریټ باندې خلکو ته نو چې هغه وزیران دي هغو ته پته نشته مونږ خو عام خلک یو مونږ ته به څه پته ولګېږي څه پیغام لرئ د مهنګایۍ په هکله حکومت ته او څه کردار د ادا کړي لکه خاص کر غریب چې کوم خلک دي هغه د مهنګایۍ د وجې نه ډېر زیات مطلب متاثره شوي دي نو څه کردار پکار دی مونږ خو ته دا کردار یې پکار دی چې دا حکومت ته مونږ دا پر زور مطالبه کوو چې یاره د هر څه فوري طور تاسو په دې باندې نظرثاني وکړئ او دا ارزان کړئ تیل ارزان کړئ د خوراک څښاک کوم شیا چې دی هغه ارزان کړئ نو خلک به بیا خوشحاله شي اوس په دې وخت کې چې چا نه تپوس کوي هر سړی په خفه دی او پریشانه دی او یاره مهنګایي ده وایي اصل کې زیاته شوې خو دا مهنګایي که نه ډېره زیاته شوې ده یو په سله زیاته شوې ده نام د څه دی په اسلام آباد کې د کوم ځای نه راغلی ابراهیم مینوم دی او زه د صوابین راغلیم دلته کې څه کاروبار دی خپل هغې دپاره څه نظر لرئ په مهنګایۍ باندې مهنګایي خو یاره ډېره زیاته ده حکومت نه ډېر زیات تنګ راغلي ټول عوام هم او کاروبارونه هم ډېر خراب شوي دي ډېر بالکل بیخي برباد دي خلک ټول داسې تنګ دی چې څه وایم بالکل څه دی اخیستې دي اوس خو بس څه ټکه پکه سامان وامان هغسې دلته کې څه غوړول ریټ کې څه فرق شته چې کوم عام مارکیټ دی بهر ته مارکیټونه دي او دلته اتوار بازار چې کوم سسته بازار نام یې ورکړی دی په ریټونو کې فرق شته په پرایسز کې څومره مطلب لکه بهر ته ریټونه زیات دي دلته زیات دي یاره دلته اوس موږ یو دوکان نه چاولې اخیستې او بیا هم بل نه غوړي اخیستل هغه وی چې یاره څلور کاله مخکې چې دا غوړي موږ تاسو سره په 1.5 روپۍ کیلو درکړو هغه غوړي اوس په 320 په 340 روپۍ کیلو ده دغسې چاولې موږ 120 باندې ښې چاولې اوس هغه 180 باندې دي دغسې د خوراک چې کوم څیزونه هم ټول هم دي هغه ټول دغسې په مهنګایۍ ډېر په بره باندې روان دي او غریب سړي دپاره ډېر غټ نقصان دی بهر مارکیټ ته هم دغه ریټ چلیږي بهر مارکیټ کې هم دغه ریټ چلیږي بس یا د اتوار سسته بازار چې کوم حکومت 100 روپۍ لپاره 100 روپو لپاره لکه دلته موږ هم راځو خلک هم راځي 100 روپو لپاره چې لکه دومره بچت وشي چې لکه یو شی هلته کې په مثال په طور په 180 میلاوي دلته په 170 میلاو شي په 160 میلاو شي داسې کپړې مپړې هم داسې لږ غونتې ریټ کې ښې میلاویږي اتوار بازار بیا په دې نسبت باندې لږ ښه دی لکه موږ ورته څه کار راځو وفاقي وزیر دفاع پرویز خټک صاحب ویل دي چې مهنګایي د مونږ لکه مجبوري ده که مهنګایي نه وي نو ملک به ودرېږي نو تاسو د وفاقي وزیر دفاع پرویز خټک صاحب د دې خبرې سره اتفاق کوئ یاره دې سره خو ځکه اتفاق نه کوو چې د دې نه مخکې هم د حکومتونه چلېدل نواز شریف وخت کې دومره ښکلې مهنګایي هم نه وه اوس خو مهنګایي هم راله ښکاري چې لکه اوس پاکستان کې پیسه ښه ډېره وه لکه او دغه ډېرو لکه کم از کم 3 کال وشي دا 4م کال دی که نه نو چې اوس خو لږ غوندې ریلیف یې عوام ته ورکړی که نه چې دې کله هم راغلي دي لکه عوام ته څه ریلیف نه دی میلاو شوی غریبه طبقه د مهنګایي نه متاثره کېږي
غریبه طبقه او حکومت ته څه کردار پکار دی مهنګایي کنټرول کولو دپاره چې کوم دوی دعوې کوي چې موږ مطلب کوششونه روان دي خو بل خوا لکه داسې په نظر څه نه راځي نو څه کردار پکار دی حکومت ته یاره بس داسې ده چې کم از کم غریب له دې لږ ریلیف ورکړي که نه نور پاکستان داسې ده چې کم خلک په بره روان دي هغسې هم په بره ځي چې کم غریب دی هله په لاندې راځي داسې رولز پکې جوړ دي پوه شئ نو هېڅ دغه نشته اوس دوی له داسې کردار پکار دی چې کم از کم د عوام ته لږ غوندې ریلیف ورکړي پوه شئ او مالداره خلک لږ غوندې داسې وکړي چې خپل کاروبارونو کې لږ غوندې دغه راولي چې لکه غریب سړي ته لږه پیدا ورسي ستاسو نام څه دی او په اسلام آباد کې د کوم ځای نه راغلي اسلام آباد کې اوسېږو جینانپور کې اوسېږو او دلته اتوار بازار ته راغلي دا فروټ او سبزي اخلو خو ډېره ګراني ده څه نام هم څه دی اول خپل نام راته اورنګزیب اورنګزیب صاحب تاسو څه نظر لرئ په مهنګایۍ باندې مهنګایي باندې دا دی چې ته اوس دوی مجلسي نظام و پخوا هغه به چې دی چک ان بیلنس کولو اوس هغه چک ان بیلنس نشته دی د هر یو سړي خپل منمانۍ ریټ دی یو دوکان نه تپوس وکړي یو ریټ کي بل دوکان نه هغه شی وایي چې یو 100 روپۍ کي بل به 150 کې خرڅوي بل به 200 کې خرڅوي نو دې کې چک ان بیلنس دپاره مخکې چې څنګه مجلسي نظام و مجسټریټان به ګرځېده په کار دی چې هغه چیکنګ شروع کړي نو د هر یو 3 څلور ریټونه وي هغې سره به دا چک ان بیلنس سره به دا ریټونه ټیک شي تاسو مقصد دا دی چې ضلعي انتظامیه د نه اکټیو د وجې نه د سیزونو قیمتونو مطلب چې کوم دي هغه په بره روان دي مهنګایي ده مهنګایي بېتحاشه مهنګایي ده په کار دی چې مهنګایي کنټرول دپاره مجلسي نظام مخکې چې کوم چلېدلی و 10 12 13 سال مخکې نو هغه دې نظام دپاره صحیح دی ولې چې هر یو سړی مهنګایي نه تنګ دی او بېتحاشه مهنګایي ده نو دې دپاره هغه نظام په کار دی چې ډي سي صاحب آرډر وکړي مجسټریټان وځي ریټونه چک کړي د منډۍ ریټونه چک کړي بیا د منډۍ نه راشي دلته ویلې چې هغې په 2 منډیو د دې ریټ کې بیا ډېر لوی فرق وي نو یو شی په 100 روپۍ خرڅېږي بیا به چې دی څوک به په 150 خرڅوي څوک به 170 180 خرڅوي د هر یو سړي خپل ریټ چې څه ریټ کې چا دغه کړ بس هغه والي دا هر سړی چې خپل ریټ چلوي نو دا وجه دا ده چې مجسټریټ صرف د خپل دفتر پورې محدود دی نه چې مجسټریټان ګرځي نه تقریبا نه د هغې وجې نه دا سیزونو مطلب قیمتونه دغه شی دی هغوی سره اډویاره نشته بالکل اډودا طریقې کار نشته چې هغې یعنې یاره ورسره ځکه نشته چې هغه تپوس والا څوک شته نو هغه به چا نه څه وکړي دلته ریټ تپوس وکړه 3 4 قسمه ریټ چلیږي نو موږ دا وایو چې ریکوست کوو حکومت ته چې دی دا هم دی چې مهنګایي مجسټریټ چې کومه خپله ډیوټي ده هغه صحیح نه ترسره کوي نه مجسټریټ چې په کار دی راوځي خلکو سره میلو شي چې بی دا ریټونه څه ریټ کې خرڅېږي نو هغه به هله دا کور کېږي که نه دا داسې نه دغه کېږي دا مهنګایي هر یو خپل ریټ لګولی دی اتوار سسته بازار چې کوم سسته بازار نام یې ورکړی دی چې دلته به څیزونه په ښه ریټ باندې میلاویږي د هر سړي د مطلب قوت خرید مطابق به وي نو تاسو ته دلته څه څیزونه د عام مارکیټ په نسبت دلته څه فرق شته دلته بیا هم ګزاره کېږي اتوار بازار کې بیا هم کم از کم ریټ ښه دی ګزاره کېږي د بازار نه او بهر چې کم دی بهر چې د اتوار بازار نه شي هغه خو بیا ډېر تیز ریټونه چلیږي ما کوالټي هم چې دا لږه په کار دی چې ښه اتوار بازار کې ویلې چې لو کوالټي که فروټي که سبزي وي دا لو کوالټي والا هم اتوار بازار کې په کار دی دوی هم چک ان بیلنس په کار دی چې ساتي فایده یې شته د دغه اتوار بازار فایده د اتوار بازار شته ده خو چونکې چې دې کې هم لږ چک ان بیلنس وي نو بیا ګزاره کېږي بغیر چک ان بیلنس نه دا حکومتونه چلېدی نه شي چې بغیر اوس یو سړي نه تپوس کوي او هغه تا ته ریټ نه ښایي هغه د خپلې مرضۍ تا ته ریټ درکوي نو دا خو زیاتې دی که نه اوس ته 3 4 ځای کې یو بیل ریټ چلیږي چا 100 روپۍ چا 150 چا 180 خپل ریټ اوس سهار ما په 150 روپۍ انګور اخیستي دي کیلو دلته کې اوس چې چکر راغله اوس وایي 250 روپۍ نو دا سوچ کوه چې هماغه د سهار ټایم نه تقریبا 6 غنټې به هم نه تېرې اوس د دې ریټ چې دی هغه زیات دی وفاقي وزیر دفاع پرویز خټک صاحب ویل دي چې ملک چې مهنګایي نه وي نو ملک به ودرېږي نو تاسو د وفاقي وزیر دفاع پرویز خټک صاحب د دې خبرې سره اتفاق کوئ څنګه مهنګایي نه چې مطلب لکه مهنګایي ضروري ده نه مهنګایي نه بغیر ملک نشي چلېدلی ټیک ده مهنګایي خو داسې مهنګایي هم نه ده په کار که نه چې اوس एकदम ډبل نه تریبل نه قیمتونه زیات شي مهنګایي خو هله سړی برداشت کولی چې څه کنټرول خو وي که نه
ټیک دا کنټرول دا مهنګایي وي، خو داسې بېتحاشه مهنګایي نه لکه دا دوی چې اوس تپوس والا نشته چې معلومات نه کېږي. او یو ریټ لګېدلی دی بفرد مال یو د کیلې ریټ دی هغه 100 روپۍ هغې په 150 هم خرڅوي، 120 کې هم دغه شانتې انګور وګورئ. سهار ما په 150 اخیستي، اوس 220 روپۍ ریټ دی. نو مطلب دا چیک اینډ بیلنس نشته کنه. وفاقي وزیر ساينس اینڈ ټیکنالوژي شبلی فراز صاحب هم دا خبره کړې ده چې په ځینې څیزونو د دوی کنټرول نشته او مهنګایي د مختلفو وجوهاتو د وجې نه ده. نو حکومت دوی دی او دوی وفاقي وزیر ساينس اینڈ ټیکنالوژي شبلی فراز صاحب ته داسې خبره کول پکار به او په دې چې کومه وفاقي وزیر ساينس اینڈ ټیکنالوژي کومه خبره کړې ده چې په ځینې څیزونو د دوی کنټرول نشته، په دې خبره ستاسو څه نظر دی؟ دا کنټرول خو الریډي کېږي چې ډي سي صاحب ته ووایي ډیپټي کمشنر ته چې بھئی ته مسجدان روباسه چې چیک اینډ سهار ټایم کې هم چیک اینډ بیلنس وکړي، 3 ټایمه چیک اینډ بیلنس کوي، ګوره چې دی کېږي که نه کېږي. 2-3 ټایمه په دې شودو باندې ګرځي، په دې نورو شیانو چې کوم د خوراک څیزونه دومره ګران نه دي لکه د دومره چې دوکاندارانو ګران کړي دي. دوکاندار بیا ډېر زیات ګران شی خرڅوي. ما چې هلته نه کوم راځي زمیندار راوړي منډۍ ته او منډۍ نه بیا دې راځي ته چیک اینډ بیلنس وکړه، د هغې کې به ډېر لوی فرق وي. حال ولې او دا نظام صرف مجسټریټ نه بغیر نه کېږي چې هغه دا نه دی چې سهار د چاپه ولګي، کم از کم 2 ټایمه 3 ګرځي چې دوی سره خامخا یره وي، نو هله به دا شی کنټرول کېږي. پخوا پېښور کې سرفراز خان یو مجسټریټ هغه به ګرځېده، دا ټول خلک به تیارېده چونکې هغوی سره دا یره وه چې په باندې جرمانه لګي. اوس خواړو څوک تپوس نه کوي، نو سړی به څه وکړي؟ نو موږ دا ریکوست کوو حکومت ته چونکې موږ اوس په دې باندې دغه یو چې کم از کم دا چیک اینڈ بیلنس شروع شي، نو دا ریټونه به کم شي. ریټ دومره زیات ګران نه لکه چې څومره. آپ کا نام اور کہاں سے اسلام آباد میں آئے ہیں؟ میرا نام تیمور عثمان ہے اور میں I9 سے آیا ہوں. میں کیا کہیں گے مہنگائی کے حوالے سے؟ مہنگائی کے حوالے سے جہاں تک غریب کو دیکھا جائے، پاکستان میں غریب کے مسائل کے ساتھ مہنگائی ہے. ادروائز جو گورنمنٹ کی پالیسیز کے حوالے سے نا، پالیسیز میں تھوڑا سا اپس ڈاؤنز ہیں، لیکن دیکھا جائے نا اگر سابقہ گورنمنٹ کے لحاظ سے تو میرے خیال سے جو سچویشن ہے بہت اچھی ہے. مہنگائی کے علاوہ باقی تمام ڈپارٹمنٹس میں پاکستان کا ایک اچھا امیج جا رہا ہے. انٹرنیشنلی پاکستان ایک کامیاب ڈپلومیسی کے ساتھ جا رہا ہے. اصل میں جب آپ اپنے آپ کو شو کرتے ہیں نا، جب آپ کسی کے انڈر ہوتے ہیں، اس کے بعد جب آپ سٹارٹ کرتے ہیں کہ میں کچھ ہوں، تب آپ کو گھر والے بھی روکتے ہیں، آپ کو ارد گرد والے بھی روکتے ہیں، کیونکہ آپ ان کو چیلنج کرتے ہیں. جب آپ چیلنج کرتے ہیں نا اپنی آئیڈینٹی کہ میں اس دنیا میں ہوں، میرا بھی مقام ہے، میری بھی ضروریات ہیں، میرا بھی نام ہے، تو آپ کو جو انوائرمنٹ ہے نا وہ تنگ کرتا ہے. کیونکہ جب آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ یار آپ نہیں ہو میں ہوں، ٹھیک ہے نا، آپ ٹھیک ہے ہو لیکن میں بھی ہوں، میرا بھی رائٹ ہے، تو تب آپ کو مسائل ہوتے ہیں. یہ وہ والے مسائل ہیں. میرے خیال میں پاکستان کو جو انٹرنیشنلی جو انوائرمنٹ ہے، کمیونٹی ہے، وہ تھوڑا سا ڈسٹرب کر رہے ہیں. اکنامک کرائسس کی مطلب اکنامک کرائسس کو کریش کر رہے ہیں. اچھا جو اکانومی ہے پاکستان کی، اس کو تھوڑا نا لوز کرنے کی پھر کہہ رہے ہیں کہ حکومت IMF کے پاس جا رہا ہے. IMF میں جانے کے بعد مہنگائی میں بھی اضافہ ہوگا. تو آپ ابھی سستا بازار آئے ہیں، جس کو اتوار بازار بھی مطلب کہا جاتا ہے، سستا بازار بھی کہا جاتا ہے. تو عام مارکیٹ میں اتوار بازار سستا بازار میں کوئی فرق ہے مختلف چیزوں کی پرائسز میں؟ میرے خیال میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے. جہاں تک میں نے دیکھا ہے نا، کوئی اتنا بڑا فرق نہیں ہے. ویسے بس تھوڑا سا شام کو ایک ماحول بن جاتا ہے، ایک بازار والا ماحول بن جاتا ہے. یہ نارملی ہے، کوئی ایسا نہیں ہے کہ آپ اس بازار میں چلے جاؤ آپ کو یہ ریٹس نہیں، وہاں پہ بھی یہی ریٹس ہیں. بس یہ ایک ہے کہ ایک بازار کا ماحول ہے، اسی وجہ سے تھوڑا سا ایک کم ریٹ پہ مل جاتا ہے. جو آپ نے IMF کی بات کی ہے، کچھ گورنمنٹس جو ہوتی ہیں نا، جو سابقہ گورنمنٹس آئی ہیں، ان میں یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے نا صرف آرٹیفیشل جو مہنگائی ہے اس کو آرٹیفیشلی کم کیا ہے. ادروائز جو اوریجنلی کم کرنے کی ٹرائی ہوتی ہے نا، کوشش ہوتی ہے، وہ ہمیں نظر نہیں آ رہی. اسی گورنمنٹ میں اگر آپ ریکارڈ دیکھ لیں، ایک تو پراکسی چل رہی ہے، مطلب عوام کو مس گائیڈ کیا جاتا ہے. مطلب جو پچھلے قرضہ جات تھے ان کو ریکور کیا جا رہا ہے.
ابھی جو پاکستان نے ریکور کیا ہے 6 میں سے تقریباً قرضے میں تو اضافہ ہوا ہے، جتنا قرضہ پچھلی حکومت نے لیا تھا اس سے ابھی بہت زیادہ ہوا ہے موجودہ حکومت کے دور میں۔ دوسرا سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک صاحب نے کہا ہے کہ مہنگائی اگر نہ ہو تو ملک رک جائے گا، تو آپ وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک صاحب کی اس بات سے کتنا اتفاق کرتے ہیں؟ میں اس کی جو بات ہے نا اس پہ اگر آپ دیکھیں نا آرٹیفیشلی یہ ایک اس کی بات جو ہے نا 100% ٹھیک ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ مہنگائی کیوں کی جاتی ہے؟ مہنگائی ہوتی ہے آپ کی ناکامیوں کی وجہ سے، ٹھیک ہے نا؟ مطلب جب آپ ناکام ہوتے ہیں تب آپ کو مہنگائی کرنی پڑتی ہے۔ مہنگائی کرنا ایک لاجک ہے، لیکن مہنگائی خام کا آپ کی نااہلی کی وجہ سے مہنگائی ہو رہی ہے، آپ کے جو پالیسیز ہیں، مطلب ایک ملک سے آپ ادھار لے رہے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ آپ نے ادھار بھی چکانا ہے، اپنے سسٹم کو بھی چلانا ہے، تو اس کے لیے نا ٹیکس جو ہے نا گورنمنٹ ٹیکس بڑھاتی ہے، تو اس کا لاجک یہ ہے کہ وہ ٹیکس بڑھا رہے ہیں۔ اگر آپ ٹیکس بڑھا رہے ہیں تو آپ ایسی پالیسیز بنائیں جس سے عام لوگوں کو فائدہ ہو، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے آپ ایلیٹ لوگوں سے میرے خیال میں جو موبائلز ہیں، بڑے بڑے موبائلز ہیں، گاڑیاں ہیں، ان کو اوپر زیادہ ٹیکس لگائیں، جو چینی ہے، جو چائے ہے، جو گھی ہے، ان چیزوں پہ کم ٹیکس لگا کے آپ غریب کو ریلیف دے سکتے ہیں اکارڈنگ ٹو مائی ایکسپیرینس۔ کتنا اتفاق کرتے ہیں کہ مطلب مہنگائی نہ ہو تو بالکل ملک نہیں چل سکتا؟ یہ پرویز خٹک صاحب نے بات کی ہے۔ یہ بات ہے، مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ کے پاس پیسے نہ ہو نا تو آپ کیا کریں گے؟ آپ لوگوں کو لوٹنا سٹارٹ کریں گے نا، تو یہ وہی لاجک ہے۔ اس سے میں مہنگائی تو آپ اتفاق کتنا کرتے ہیں؟ میں اتفاق اس سے کرتا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ اس نے ٹھیک کہا ہے، لیکن یہ اس کی بات غلط ہے کہ مہنگائی کر کیوں رہے ہیں۔ نام دې څه دی، په کوم ځای کې پاتې کېږي؟ زه ما نوم بختي عالم دی، زه د اپردیر یم، دلته اسلام آباد کې پیرۍ کار کوم، دنداسه خرڅوم او پنډۍ کې پاتې کېږم، د لیتور بازار ته راغلی یم۔ مهنګایي شته؟ مهنګایي په هکله د څه نظر دی؟ مهنګایي په هکله مې دغه نظر دی، عمران خان نور حکومت خو صحیح چلیږي، ولې چې مونږ ته د پولیسو طرف نه جوی نه لږ مخکې ډېر مشکلات و که نه، ولې چې نواز شریف به ټیکس لا سره روان نو لکه دلته به مونږ پولیسو ونیوی چې پرې خان و تو میا صاحبه رایې نه، نو لکه داسې شی کړی دی چې اوس هغه پولیس چې کومه دي، نو لکه ما 3 کاله څلورم کال یې تقریبا عمران خان حکومت چې اوسه پورې ما نه چېرته پولیس دلې تپوس هم نه دی کړی چې پښتونه کارډر څه شته و که نشته، ولې ګرځي؟ زه پیرۍ کار کوم که نه، ما ته هر څه پته لګېږي چې دا کوس دا کار کوي، دا کار کوي، دغه پولیس غله دي، دا پیسې اخلي، دا نه اخلي. مطلب تبدیلی راغلی ده پولیس ډپارټمنټ کې، او خاص کر مطلب رویه هم ټیک شوې ده. پولیس ډپارټمنټ کې لږ نه څه نه څه تبدیلي راغلی، ولې چې مخکې لکه زه مخکې یو ځل کال 2 کاله مخکې پولیسو بوتلی یم، 2 شپې مې تاڼه کې وکړې، بیا یې رانه 5000 روپۍ واخیستې، تقریبا 2015 خبره ده که نه، ما 9 کاله کېږي زه دنداسې کار کوم دلې. مهنګایي په هکله څه نظر دی؟ مهنګایي زیاته ده؟ مهنګایي په هکله خو دغه نظر دی چې بس د حد ود نه ډېره مهنګایي ده که نه، مهنګایي د وجې ډېر خلکو خودکشیانې شروع کړې. ما پرون وکته که نه، یو ښځې خپلې کپړې راوړې نو خرڅولې، نو ما چې په څو چې 15000 روپۍ مې اخیستې وه جوړه، خو اوس یې 15000 18000 روپۍ خرڅوم، ولې چې ګراني ده او کور کوم ځای کې وه؟ دا هلته حسن ابدال ورته وایي، موړله چوکۍ هفته بازار لګېږي، زه هلې تللی وم، نو ډېر ورپې خفه شوم، ما ویل که ارزانه خرڅوي زه به یې درنه واخلم، خیر دی، خو هغې ویل که 18000 روپو نه یې کمه نه شم خرڅولی، چې هر څه ګران دي او پیسې راسه نشته. سستا بازار چې کوم اتوار بازار نام یې دی، نو دلته واقعي مطلب سیزونه ارزان دي؟ دلته څه نه څه سیزونه ارزان دي، څه نه څه سیزونو کې نو د خلک حلالوي که نه. بل دا فروټ والا چې کوم دي دا خپلې مرضۍ ریټ چلی، دې باندې ته دلته سیډیا دفتر کې FIR ورکړي، دا ماښام پیسې جمع کړي سیډیا والا ته ورکړي، نو سیډیا والا ستا نه مخې هسې لکه شور شرابه وکړي که نه، پریشر واچي، خو لکه بعد مې راشي وایي خپله مرضي ده خپله چلوه، نو لکه څه نه څه چې دا دی چې دلته هم په اتوار بازار کې چې کوم سستا بازار نام یې دی کنټرول نشته په پرایسز باندې؟ نه پرایسز باندې کنټرول چېرته دی؟ نه DC راځي، نه AC راځي، نه فوډ کمیشنر راځي، پوښتنې والا څوک نشته، چا څوک څنګه ټانکه کو. دغه بله خبره دا چې اتوار بازار ښه دی، ډېر شیونه ورپکې چې کوم دي عام مارکیټ په نسبت باندې دلته اتوار بازار چې کوم سستا بازار نام یې دی، د سیزونو په قیمتونو کې څه فرق شته؟
چیزونو قیمتونو کې ولې ډېر فرق شته ول شیزونه ډېر میله بار چې کوم شي 3-4 هزار میلاوي دلته خلک داسې وي که نه ډېر خلک کمیټیان اچوي نو چې زه سیل وکړم ماښامه ډېره پورې که نه چې سیل ډېر وکړم نو که کمایي ورپکې دومره وي نو چې بله ځای کې 5000 میلاویږي نو دلته به تقریبا تا ته 3.5-4 هزار پورې میلاویږي دغه ورپکې شته د وفاقي وزیر دفاع پرویز خټک صاحب نام باندې اورېدلی وي او هغه ویلي دي چې مهنګایي ضروري ده مهنګایي چې نه وي نو ملک نشي چلېدلی نو تاسو د وفاقي وزیر دفاع پرویز خټک صاحب د دې خبرې سره اتفاق کوئ نو پرویز خټک صاحب زموږ وزیر دفاع دی او مخکې پښتونخوا وزیر اعلام تېر شوی او سابق وزیر اعلام دی نو هغه ته زه دا درخواست کوم چې ته خو تنها اخلې بل تا ته خو سکورټي کور کې ایسي درته لګېدلی ایسي کمره کې ناست وي خو زور هغه کسانو له ځي چې څوک چوک کې ناست وي ګینتري ورسره وي بیلچه 500-600 روپۍ ورځ اخلي هغه پسې 5-6 هزار د کمرې بیل راځي دغه چې نن سبا جو 27-28 روپۍ تروړه وړي دي نو 4-5 ورځې به ته صرف وې تروړې وړو لګرځې 600-700 روپۍ دړۍ چیني دي لکه مهنګایي خو دې ډېره جوړه کړله بل دا وایي چې مهنګایي ده او قرض دی نو لکه مخکې وایي نواز شریف پیسې پټې کړي نو هغه زور اوس د دلته عوامو نه وباسي نواز شریف ونسه نورې کوم دغه چې کوم مکانات دي هغه باندې قبضه واچوه که نه ضبط یې کوي نو لکه هغه زور خو عوام نه ایستل نه دي په کار او بل پرویز خټک صاحب خو تنخواه اخلي هغه ته څه پرابلم دی سرکار نه کوي که نه که ډیپټی لیزي که نه تنخواه ورته میلاویږي چې کوم شبلی فراز صاحب د وفاقي وزیر ساینس اینډ ټیکنالوژي دی هغه هم دا ویل دي چې ځینې څیزونه د دوی په کنټرول کې نه دي او د هغې د وجې نه مطلب مهنګایي ده او چې کوم وفاقي وزیر ساینس اینډ ټیکنالوژي دا بیان ورکړی دی یا دا خبره یې کړې ده دې ته تاسو په کوم نظر ګورئ چې ځینې څیزونه د دوی په کنټرول کې نه دي نو شبلی فراز صاحب خو ساینس اینډ ټیکنالوژي وزیر دی نو هغه چې دا وایي حکومت د هغو دی بیا څنګه هغو باندې لکه دغه کنټرول نه راځي ولې حکومت یو اوس حکومت چلول خو دا نه دي که دا نشي کولی استعفا دې ورکړي خبره خلاصه د مهنګایي په هکله د څه نظر د مهنګایي شته تاسو ورته مهنګایي وایي موږ ورته قیمتي وایو لکه ډېره قیمتي ده په دې هر څه کې قیمتي دی له پخوا په پرتله باندې هر څه چې موږ اخلو که هغه سبزي ده که هغه فروټ دي که هغه مثلا کپړې دي هر څه وي چې اړتیا ده که نه د ژوند هغه ټول ډېر زیات قیمت شوي دي ډېر زیات مهنګا دي ستاسو په اصطلاح باندې یعنې خوار غریب سړي یوې خوا نه کار او روزګار خلکو ته نه میلاویږي له بلې خوا نه دومره مهنګایي ډېره سوې ده چې په هر چیز کې که 100 روپیو نه اضافه شی اخلي نو په هغې ټیکس هم درنه ګرځوي نو په دې خاطر باندې ډېره زیات حالت خراب څیزونه دې اخیستي دي ما خو اوس لږ فروټ واخیستل او لږ مې لیمبو واخیسته یو څه کپړه مې په کار وه او همدا د کور شیونه چې په کار دي نو همدا مې واخیستل لږ مې سبزي واخیسته عام مارکیټ په نسبت باندې دلته لکه د اتوار بازار هم دی خو سسته بازار هم ورته وایي څه فرق شته په ریټونو کې دلته خو نسبت له نور بازار نه لکه دلته چې زمونږ چم ګاونډ کې مارکیټونه دي یا مثلا کمپنۍ ده یا راجا بازار ده د هغې په پرتله باندې دلته لږ څیزونه ارزانه دي نسبتا ډېر ارزانه دي د همدې په خاطر دا دومره ګڼه ګونه ده خلک راځي خو چې 15 روپۍ فرق یې خلک همغځي ته ځي که نه ځکه خلک غریب دي بیچاره دي ناچاره دي بیا په دې ماښام کې زیاتره خلک سودا اخلي چې څه وخت ماښام سي بیا لږ دویم ریټونه لږ ښه کي نو په دې خاطر باندې موږ هم دا د ماښام راغلي او دلته څه اخلو شیان اخلو د اتوار بازار چې کوم سسته بازار ورته ویل کېږي څه فایده یې شته او همدغه فایده ده چې خلکو ته یو خو ټول شیونه په یو ځای کې دي په یو ځای کې ټول خلکو ته میلاویږي که نه چې هر څه دلته میلاویږي دومه ګټه دا ده چې لږ تر نورو بازارونو ارزانه ده سړی نه کېږي چې هر چېرته لاړ شي چې که سبزي غواړي هم دلته شته که کپړې غواړي که بوټ غواړي یا شوز ورته وایي که هر څه غواړي دلته پیدا کېږي یا فروټ غواړي نو د کور سامان برتن لوښي دا ټول شیونه دلته پیدا کېږي مهنګایي په ملک ټول ملک کې زیاته ده خو پاکستاني چې کوم ولس دی لکه زیاتره غریب ولس دی نو حکومت ته څه کردار پکار دی چې مهنګایي کنټرول کړي تر اوسه پورې د حکومت لخوا هم په مهنګایي باندې مطلب داسې کنټرول نه دی راغلی داسې ښکاري چې حکومت هم په مهنګایي کنټرول کولو کې ناکامه شوی دی نو څه کردار ادا کول دوی ته پکار دي څه پیغام ورته لرئ زمونږ حکومت ته دا پیغام ده چې دوی د خپل خوار غریب ولس په پام کې ونیسي دوی د داسې نه کوي چې یوازې د خپل ځانو ته ګوري دوی خو په لوړو کرسیو باندې ناست دي او ډبل معاشونه اخلي ډبل پیسې دوی ته راځي دلته خوار غریب د دې ورځې 100 روپۍ دا دیاړي نشي کولی نو هغه به دا خپل اولادونو ته به نفقه څنګه ویسي یا ډېرې کونډې دي رنډې دي یتیمان دي په دې ملک کې ډېر غریب خلک دي دلته
بیکاره دي بیروزګاره دي نو هغوی به څه کوي هغوی به غلا کوي ډاکې به وهي څه به کوي مجبوره دي چې د خپل اولادونو ته خپل کورنۍ ته نفقه پیدا کړي خصوصا سړي په دې برخه کې ډېر زیات متاثره دي له دې مهنګایي نه حتی کور ته چې راسي خپل اولادونو سره سم خبره نشي کولی اولادونه ترېنه یو شی غواړي دا بیچاره یې نشي راوړلی نو د دوی ژوند ډېر زیات خراب ده ډېر په غم باندې تېرېږي نو حکومت څخه زموږ دا درخواست ده چې د نورو کارونو سربیره دی دلته مهنګایي ته هم لږ څه فکر وکړي د دې هېواد بچیو ته فکر وکړي دوی راتلونکي ته فکر وکړي چې خلک خپلو بچیان بیا سکول ته نه لیږي پې باندې مزدوري کوي غریبي کوي نو راتلونکی د دې هېواد بیا له فقر او بدبختي سره مخ کیږي کتونکو د مهنګایۍ په هکله تاسو د خلکو تفصیلي خبرې واورېدلې او چې کوم په ملک کې مهنګایي ده لکه زیاتره چې کوم غریب خلک دی هغه د مهنګایۍ نه متاثره کیږي د خلکو دا هم وینا وه چې کومه خاص کر ضلعي انتظامیه ده هغه داسې اکټیو رول نه ادا کوي د هغې د وجې نه د خلکو یا د دکاندارانو چې کوم ریټونه دي هغه مختلف دي په یو ځای کې یو ریټ وي په بل ځای کې بل ریټ وي خو ضلعي انتظامیه ته هم پکار ده چې دوی هم خپل رول ادا کړي پرایسز په خپل کنټرول کې وساتي اتوار بازار کې بیا هم څه ناڅه لږ لږ پرایسز کې چې کوم فرق دی د عام مارکیټ په نسبت باندې شته دی او خو خلک بیا هم ګیله کوي چې دلته لکه باقاعده کنټرول پکار دی د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ الله پامان